دا خصیصه ده. نبی علیہ السلام غزوه تبوک ته خلق بلل، دا پته لګېدلې وه، افوا لګېدلې وه چې هغوی باچا اراده لري د حملې. نبی علیہ السلام ته پیش قدمي وکړه. دا حالت د ګرمۍ و او سخته ګرمي وه او میوې په پخېدو وي، یخ سورې یخ چې اوبه ډېرې خوږې وي. نو هغې متعلق ځینې خلقو کې ناراضي راغله. نو الله د هغې متعلق تنبیه نازله کړه. یا الذین آمنو، اے مومنانو، ما لکم سدی تاسو لرا اذا قیل لکم تاسو ویل شي انفروا فی سبیل الله، نفیرو که د خدای په لار کې وځئ. اساقلتم، اصل کې تساقلتم دی، تیسی چاسی بدغم دام دوسری راوڑے چا تاسو درانش الى الارض ازمکی تا اردیتم بالحیات الدنیا، تاسو رای پا حیات الدنیا بانی من الاخرت دعوت دا آخرتنا، وما تا الدنیا متاع الحیات الدنیا فی الحیات الا قلیل، ند سامان دا حیات دنیا پا آخرت کے مگر لگ دے. الا تنفرو کتاسو نفیرو نکے انوزے یعذبکم عذابا علیما، العذاب در کی عذاب دردناک، ویستبدل قوما غیرکم، بدل کی قوم غیر ستاسونا، ولا تنو شیئا ذرنشو اللہ تحس شے مانا درر قلیلا لکھ ضرورت ہے. کتاسو جادو کہے کون نکے خدای طرف دی نفع رسی رب نقصان رسی، واللہ علا کل شین قدیر، لا پرسبان قادر دیں. الا تنصروہو کتاسو امداد انکے دا اللہ دا دین اور دا نبی علیہ السلام، فقد نصرہ اللہ، امداد کر دے نبی علیہ السلام تھا اللہ پاک. اذ اخرج اللہ کفرو، اس سے آگے کسان کے کافرانو، ثانی اسنینی دویم دا دونا، یو نبی علیہ السلام یو بکر سے، اذ ہما فی الغاری چکل ادا دوارا پا غار کیو جبل سور کے غار سور کے، اذ یقول صاحبی کفار کے رالل او دیو قدمون تک گوری منگوین بکر سے برتوئی، جو توی صاحب تیویل لا تحزن مخفقی گا ان اللہ معنا، بشک اللہ منصر دے نصرا وعونا، فان اللہ سکینتہو اطمینان قل علیہ پدبانے، وایدہو دتائی پا جنود لم ترو پداسو لکرو تا لم ترو تاسو دا نلی دا مخون اغیل بل قوارو، وجعل کلمتا لکفر السفلا، وہ کلمہ دا کسان چی کافرانو اغیلان نکا فرمال علیا ادو خدای کلمہ اچتا شما، واللہ عزیز حکیم، اللہ صاحب دا عزت او دا حکمت کے. انفرو خفافا و سقالا، دا عام حکم چھو، نفیر عام چھو، نفیرو کہے او دے جہاد دا پارا، خفافا نشاد و سقالا او غیر نشاد، کہ خپے کو خوشالے او دے بارا، وجاہدو جاہد باموالکم انفسکم نفسکم پلسا فی سبیل اللہ پلار دا خدای کے، ذالکم خیر لکم مرئمو بہتر دے ساز دا پارا، ان کنتم تعلمون بشرطی کہ تاسو پوئی گئے، ففعلو ذالکا دا کارو کرنی. لو کان دا خود میاشتو مدلو تبو خودی لریو کچروے دا عرضا قریبا سامان نزدے و سفرن قاصدا او سفر درمیانا لتبعو کدی بستا تابیداری کڑوا، ولیکن بعدت علیہم الشقہ، لیکن لرچ بدیبان وصافت نکدیبان گران نے، وسیحلبون باللہ نو قسمون اخری اللہ بانی پیشنگوئی دا اخبار دا مغیبات ہوئی چی خیر تاس واپس جائے، لو استطعنا لخرجنا معکم، کمونگ طاقت لرلے مونگ بتا سروتیو، یحرق انف جانا کی مکسور پا دروغ سرا، لعلم انہم لکاذبون، دے عالم دے کہ بے شک دی دروغ جنی کنا. داو مرکو شروع کی گی دا سورہ توبہ نا، دا دیرو کو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے، مخ کی ترغیب جہاد تا، دلتم ترغیب دی جہاد تا، مخ کی بیان دا منافقین متخلفین دی جہاد نا، آزار و باردہ و باطلہ سرا دلتم بیان دا بعض منافقین دے کہ دی جہاد نا پاتی کی گی، آزار و باردہ و باطلہ سرا دا دیرو کو خلاصہ استثناء نفسی من الجہاد علامت النفاق، زان دی جہاد نے جدا کول دا علامت نفاق تا. اقسام صراط المستثنین دری قسم دا مستثنین دا پارا بیانی گی، او بیان دا دی خبری خروج دا منافقین تاثرہ دا سبب دا فساد دے، کہ منافقان وطل دا درغل خلق دے نقصان بجوڑی، او دا با سبب دا پارا دا فتنی کنا.
بل پدی که بیان دا منافق خاص تے اگر چکم دین و خنس ابن شریق دا خاص منافق یا جلاس ابن قیس دا خاص جد ابن قیس دا خاص منافقو دا غیر بیان امراضی بل بیان دا خباست منافقینو اور ترغیب دا توکل تا اور انفاق فی سبیل اللہ تا اور بیان دا خصلت دا منافقینو دے پا ادا دا مانزے کے اور پہ انفاق کی دریا دا پارے کی کمز کی دریا دا پارے کی کہ جہاد لگی دریا دا پارے کی عفا اللہ عنکا عفا کی اللہ دتانا لما اذنت لهم زن خلق اجازت وغختو پاتی کے دو دا پارا حضور اجازت ورکو ولی تا اجازت دی ورکو او وحل لا ترکتهم ولی تانی حتی تبین لکل صدقو ظاہر شاید تا رشتینی دی وتعلم الكاذبین اور تانفیو پا دروغ دنو بانے دا دروغ ہوئی دا آزار باطل دی کرم لا يسألك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر اجازت ورتانا پا وقت کے دو کے آکسان ایمان پا اللہ روڑی اور پرد آخر لڑی دس خبر ایو جاہدو کہ جہادو کی بے اموال انفسهم پا مالو قبلو سرا پا نفسو قبلو سرا واللہ علیم بالمتقین اللہ علم دے پا متقینو پرہیزگارانو بانی انما يسألك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر تانی اجازت واڑی اگر کسان چی ایمان نروڑی پا اللہ پر آخر چا منافقان دی ورتابت قلوبهم شکمن جڑون دی فهم فی ریبهم یترددون دی پخپل شک متردد متحیر دی کنا ولو ارادوا الخروج لعدوا له عدتا کدی عادت وطو لرلے دی بتیارے کدی پارس تیارے آخو کے سفرون سورلی بے کتیوا کرے بے کتلیوا توخہ بے کتلیوا ضروریات دا سفر بے کتیو پدی دانے کئی ولیکن کرہ اللہم بعاسہم اللہ بدگنی دی برنگ اختکی دل فثبتهم کسلهم دی ناراض کرل وقیل قعدوا مع القاعدین دی کینے سے کینا سن کنا زنانو سرا بوڑاگانو سرا بچوں سرا معذورو سرا دی سرکینے لو خرجو فیکم پا شرط دی قوت پتاسو کے ما زادوکم الا خبالا نبو جاتی کے تال دی مگر فساد نا مفسدان دی ولا اودعو خلالکم علام سر علیب لکلشی تلفظ پہ نکی گی خطان لا یقاسان خط العدو خط القرآن دی بتلوار کڑوا پمیستادو کی پا فساد سرا چغلی بے کو یو خبر بل توڑل دبل بل توڑل سنگ دی خصلت تے یبغونکم الفتنتا دی لٹی ساتو فتنہ وفیکم سماؤن لهم پتازو کے بعد خلق دی چاوری دی خبرہ پوریدو تو قبول سرا واللہ علیم بالظالمین اللہ علیم نے ظالمانو مانے ایجادیہم لقد اقضوا الفتنة من قبلو دی لرو فتنہ پخوالت دی نمکم دا فتنہ گر قوم دے وقلبو لک الامورا تالے اڑو امور تدابیر سادہ نقصان دا پارا حتی جال حقو تردی چی حق راغے ودر امر اللہ ادو خدای امر ظاہر و غالب شو وهم کارہون او دی بد گڑون کیوں منو من یقولو ذلی دا جد ابن قیس و منافقو دویتے دا بنو اسفر رومیانو سر جہاد تر شوق سے دے ورطوئی چیز مولی بن نسائی ما التخوخ نسائی حسنہ بئی ازب فتنہ کی واقع شم حضور تیدا جواب برکو اللہ داغی متعلق رد داغ فرمائی منہم من یقولو ذلی بالی اغسو کی وی مال اجازت راکا لکہ جد ابن قیس شو ولا تب ما فتنہ کی مغور دوا علا فتنہ سقطو دی فتنہ دا پاتی کہ دل جہادنا دا فتنہ دا نمہیدتم بالکافرین جہن میں ہاتکون کپا کافرانو بانی او اغبا پدی بانی محیطی اغی نبوتی نشی ان تصب کا حسنتن تسؤہم دا دیا خباست ذکر کئی کوری تا تا حسنان لکہ کامیابی غنیمت نو غمجن کی دی لردا حسنا چدا ولیو شو وان سیئتن مصیبتن تاون مصیبت یقولو قد اخذنا امرنا منگنی ولیو امر خپل خچو چ منگو سرنو من قبلو ويتولوا دی اگردیوم فرحون دی خوشحالی چ خچو منگ دا مصیبت نہ بچو قلت ورتو آیا لن یصیبنا الا ما كتب الله لنا ہر ظلم اغا مگر چلا کا مقرر کری عقب منگ ترسیگی وہ مولانا اللہ دن مولا دے فلتوت کن مؤمنون توکل دیو کے مومنان کا نام قل حل تربد الا احد الحسنین طور تو انتظار کو منگ مانیم گا دیو دا حسنینو نصر او شہادت
یا امداد دے یا شہادت تے نو دو خبری ووینو ونحن تربصکم منگم تاتا انتظار کو اصیبکم رسول کے اللہ تعالی بعذاب من نہیں پہ عذاب خپل جانبنا او یا زمنگ پر آسورتو کی قتل مکو بن کی مراولو فتربصو انتظار کوئے انا معکم متربصون منگا تاثر انتظار کون کیونا قل انفقوا طوعا او کرہا خرچ کوئے تاسو پر رضا یا پزور کہ خوخمی کنا خوخمی لن یتقبل منکم ستاسو دا خرچ نہ قبلی ایمان نشتا انکم کنتم قوما فاسقین بے شک تاسو فاسق قومی کنا مان ان تقبل من نفقاتهم الا انهم كفروا بالله وبرسوله نمن کی دی در چ قبول شي نفقید دی مگر دا خبره چې دی کفر په الله پر رسول کړي دي اندرون کې کافران دي الا هم کسالا دی راته کی مزد مگر ناراض تب بگاڑ لرا روان دي ولا ينفقون الا وهم كارهون مگر دی بد ګړون کی اچھا نمائش ته پاره کوي فلا تعجب کا اموالهم تعالی خوشحالی دنے کی مان نہ دی تعجب کی دونوں غور دیتا اور نہ اولاد ددیم انما يريد الله ليعذبهم في حياة الدنيا راج عذاب اور کی دیتا پدی سر اللہ په حیات دنیا کی وتزق انفسهم روجی نفسونه ددیهم کافرون اور دی کفر کون خاتمه په کفر ويحلفون بالله اسمع الله بان انهم لمنكم خذتا سريو ساسنيو ما منكم دی دتا سننی ولكنهم قوم يفرقون دادا سے قوم دیریږي دا د غیر مسلمانان دي دډ مسلمانان دي لجمل اذن مل جانو مغاراتن تدی مندر زائد پنا یا غارونا او مدابل زائد داخل دو لولو الیهم مجمحون دی بایت گرزی دلیو او دی بت تلوار روانو پشاند فرس جمو لکته درو استکبی مینو کې صدقات دا بلیو خاص سړیو حرقوس بن ذل خویسرہ نبی سام تقسیم کو شکسان قصدن پر خودو لیوتی یا محمد ما عدلتا انت عدلونکو ما دې بوج الله دا الله رضا په نه مراد شوی دا هغه حضور تفرم ویلکا عزعدلکم نسوک بادل کئی اسماء سی ما امین گنی تاسو میں نہ گنے حضور بیا پیشن گیو کلا تم ده قوم نقرؤ القران لله نجرهم د دې شی اصل نسل به قوم روزی قران به مرون نه خطه کیږي او دای چې کوم دینو دا قران به لاس کې نیولې قران بلولی او قران به مرون خطه کیږي نه دا د خوارج او فرقه د خوارج نیکه چې کوم دغه داو د دنه ګستاخیو بیا دبی دا شو علی سے په زمانه کې 2000 کسان یکدم داغه د تعد نوتل ادل القران ان الحكم الا لله ومن فلا فاولئكم الكافرون اولئكم الفاسقون اولئكم الظالمون تا حکم بنده مقرر کو علی په کلمه حق اريد بها الباطل خبر حق هم مراد په باطل علی د قران ترجمه معنا دا غلطه کوي کنه فینوتو منها ردو کدی لور کې شنو رضا دی بیا دا د عدل قسمت ته ولم يعطوا منها کدی نور نکړې شي اذا مسخطون ناصاف دی ناراض بیا ودا د عدل قسمت ته ولو انهم ردوا ما تاهم الله ورسوله پیغیر راضی پاک الله رسول الله ورکړي دي وقالوا حسبنا الله کافی من الله پاک سیتن من فضله او ذر چې متبرا کې الله د خپل فضلنا او ورسول او رسول نو لکان خیر لهم جزاء دادا دیر پار بدا بہتر ہوا انا الی اللہ راغبون من اللہ ترجی کے دن کیوں رغبت کو ان کی بتے کان فیما قبلو بین اعتراض بعض المسیئین للادب علی قسمت النبی صلی اللہ علیہ وسلم مخ کے بیان دے اعتراض و دبی ادبو دا حضور پر تقسیم بانی چدا دال تقسیم نہ دے اور د خدای رضا پہ نہ مراد اور دل تا بیان دا قتل تمید دی دینا مصارف د صدقات و بیان شي کپ کیوی ندی بورس یا کنی نو نبی خبر وخت پښینو دا ما قبل سره د دې ربط مناسبت د دیرو کو خلاصہ بیان قسم رابعین للمستثنین د څلورم قسم بیان دی منهم اللي يؤذون النبي ويقولوا اذن دا بل قسم دا بیان دی او بیان مصارف صدقات او بیان د مصارف د صدقات دی بیان بعض او موزین النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعض زرن رسول کی نبی سام دا پارا داغے بیان دے و بیان عاقبت المحادین للہ ورسولہ کم خلق دا خدای دا رسول سره مقابلہ کی داغی دا انجام داغی دا عاقبت بیان دے او بیان دا بعض منافقینو دے او توبیخ دا پہ استہزاء دا دیبانی دیبا پلار روانو چرت دے
زو د شام روم باچایی اخلو ټوکې به او بل سره کولې حضور ته خبرو لګېده اوتن منګه غپ لګاو ان ما كنا نلعب مزل ملندو نو الله تو تاسو د خدای د رسول احکام ټوکې کوي دی باندې مزل لندوي وعدم قبول معذرتهم عدم قبول معذرت دی دے وہ تذکیر ما بعد الموت اور تذکیر دے ما بعد الموت رویت بعض المنافقین دا بعض منافقان رویہ دا اللہ ذکر کہیں انما صدقات للفقراء صدقات کی مصروف دی پارا دا فقراء مصروفت للفقراء والمساکین دا مسکنانو دا پارا فقیر مسکان فرد دے سو کوئی فقیر دا پارا حصے نہیں او مسکین بسی لیکن کشتے دا مساکین دا پارا التراغلی کشتے خویوا اور سو کوئی مسکین اغویس نہیں مسکین زامت روتن التصائب دا خوری اس پکی نہیں دانا عمل کون کی بدی بانی عاملین پا دی بانی دیتا اجتن باور کی اگر کا غنیانوی جمع کون کے دے لکون کے دے تقسیمون کے دے دا دیا منشان دی دا دی تقسیمون کی دی دا عاملین دی پا دی بانی والمؤلفت قلوبهم اگر چی مؤلفت القلوب وی اگر یا خود افتتاح مسلمانانو یا بس ورکو چی دی اعتقاد کے کلک شی یا شریان کافرانو یا بس ورکول لپار دفع دی شرد دی کنو وفر رقاب اور دارن پا فقد رقابو کے مکاتب تو ورکے دا جائز دینو والغارمین قرضدار وی نو اغل زکاة ورکے نو خیر دے وفی سبیل اللہ دا خدای پلار کے او چکم دینو اغا مجاہدین دی دا او دارنا ابن سبیل مسافر منقطع الحاج منقطع الغزات طلبہ دا علم دام ابن سبیل کی داخل دی فریدتا من اللہ مقرطع اللہ مقرطع دخل جانب نو اللہ علیم حکیم اللہ سے ابن علم حکمت شوافی لام نپارد استحقاق ہوئی اگر وہی دری فقراء دری مسکنان دری عاملین دری ملقلود دری فی رقاب دری غارمین فی سبیل اللہ دا ہر یوترن گویا صدقہ بحر ہوا دا دا ملقلود حصہ و ساقی تشوی دا اور صدقہ بدری سائی کی گی آئی کہ لو تکلیف دے او احنافو کلام نپارد عاقبت تے یو فقیر تا دیوار قوم کفایت کئی یو مسکین تا دیوار قوم چے دے کفایت کئی مثال خانہ کعبی دے تا خانہ کعبی جز تا چی استقبال راگے بس مند بیا صحیح دے آگا وقت کی ومنہم الذین یؤذون النبی بان آگا سو چہرو کی نبی علیہ السلام تا لکہ جلاس شو دبلاری بانے ٹوخے کولے ویقولون او چابوئے داولی دا سکے وعذن نبی السلام مثال دا غوگ دے سخبر توکبو بے منی قسم و توخرم قل اذن خیر لکم حضور غوگ دا خیر دا سادہ پا دا خیر اوریدن کے دا شرنا یومن باللہ تصدیق لری پا اللہ بانے تصدیق لپار دا مومنانو ندر منافقانو ورحمتن و رحمت تے للہ آمنو مومنان دی منکم دتاسنا یوزون رسول اللہ وجیزا رسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا لهم عذاب علیم دی دا پار دردناک عذاب دے کر یحلفون باللہ قسمون اخری پا اللہ بانے لکم تاستا لردوکم چی تاسو راضی کی اللہ اخم اردو خدا رسول اللہ اقدچ راضی کی دی ان کان مومین بشرتی کی دی مومنانی علم یعلمو دی عالمان ندی بلکی دی انو محاد اللہ و رسولہ سوگ مقابلہ کی دا اللہ دا رسول سرا پا کفر سرا پا نفاق سرا پا توقو سرا بدین پورے فَأَنَّ لَهُ نار جہنم بدد پار ارد جہنم خالدن فی ہمیشہ بھئی پدی کے ذالک الخزی العظیم دا دیر اللہ رسوائی دا کنا یحذ المنافقون او یریگ منافقان او ان تنزل علیہم سورتن نیبن دی پا غم کی دی او دغا پرکی گدڑی کنا یا سڑے پہ نقصان پا کیوی چاہت بندی با سودا کو جزنگ متعلق دوسرا نازل شون یریگ منافقان نازل شی پا دی بانی او سورت تنبئهم خبر کی دی بیا فی قلوبهم کی دی پڑھنے کا کم نفاق دے قل استہزئو زوائے تاسو ٹوکے کوائے ان اللہ محرم ما تحذرون اگر تاسو کم سیئے ریگے وقت تاسو منافقت کارش ولین سألتهم دادی چی ٹوکے کولی چی چتا دے درون شام با چی اخلو نو تپوستے ہوشو چی داولی ٹوک لیقولننا خب خدیبو انما کننا نخدو و نلعب منگو پکیدو خبرو کے او لوبے مو کولے گپ مو لگاو مزال مو لانڈاو قل تورتو یا
ابالآیات ورسوله کنتم تستهزئون په الله پورې خو آیاتونو پورې د خدای پر رسول پورې تاسو ټوکې کوئ، دین پورې ټوکې کوئ. لا تعتذروا، اوس عذر مه پیش کوئ. قد کفرتم بعد ایمانکم، که پس د ایمان ساتو نه. ان من طائفة منکم، او طائفینا ماشی ابن خمر منافقون، هغه چې کوم دی هغه به ډېرې تجدید روانو دي خبرو باندې بد ګڼه. الله توفیق د اخلاص ورکړو او هغه چې منافقت نه توبه کړه. نو محشی ابن حمیر عن طائفة منکم نعذب طائفتن، عذاب بلی طائفیتا بانهم كانوا مجرمین، په سبب د دې چې دا مجرمانو کنه، دا د جرم سزا و د دې. وقت شرقائد را شروع کنی وَإِنْ جَا بَيَعَدَ وَصِفَاتُ اللَّهِ تَعَالَى لَا عَيْنُهُ وَلَا غَيْرُهُ، درا وقت مطلب بیان شود. صفات اللہ لیست عین ذات ولا غیرن سواہ ذا انفصالی. لا عین دا مطلب کہ عین مفہومن ندی، لا غیر دا مانا کہ منفق مصداقن ندی. دا دوڑ میں کے تضاد نشتا کہ تو لا عین نہ عین دینو او نہ غیر دینو سشو، دا خو یو قسم نقیزین نی کہ لا عینی نو غیر بئی او کہ لا غیر نو عین بئی. وینا مراد دا لا عین ندی کہ عین ندی مفہومن او غیر ندی مصداقن، دا خدای دا ذات نہ منفق ندی. کہ سنگ اللہ تعالی قدیم دے ولو صفات ازلیتن، دا مانا دا کنا، دا صرح عقائد مطلب دے. دا سوئی کم وقت گورا دا خبر پلوٹ سپیکر علم تا پوسنے کی دختہ انصاف دار رسو کی کم یو بند ہے دا نم نمدا سی لکلے جسو کے نل ولی دا خبر علم پلوٹ سپیکر تا پوسنے کی دا دل تراشا کہ بلی سوکنی یو زیم یو تے نو اگا وقت دا تا پوسو نکوا خواو کنا لا دریتا ولا تلیتا عقل نکار اخلا. پیشمنی کی 15 منٹ پاتی اذان تا یا اذان وقت کی خوراک کولو غرمی تپوسو کی غرمی وقت کی خوراک سنگا دی اذان وقت تپوس کیا دا غرمی تپوس تک آفرین بفکر غلام جان تا تصدم رپچی بان تا 15 منٹ پاتی تا تا دا بانگونا بالکل چسی روی اگا وقت دی ہوئی دغه چوته چې تلیکلی چې بدی باندې ټولو دا پدی باندې غروب دی هغه باندې لګیا سړی غاڼه کې داغه مال نه زکات ورکوي غستون کې دا غسل حلال دی او کنه دی کنه او مالک ته یې سن ورکوي غاڼه ناجایز ده نفع غسل غاڼه جایز ده خو نفع غسل په باندې ناجایز دي نو خاجی سویمبر کو دا نہمنا دا نہمر کو شروع کی گی د سورہ توبہ نا د دیرو کو مخ کے سرا داربت مناسبت تے چمنک کی بیان د منافقینو او بیان د عاقبت دیو بیان د حذر دیو او بیان د استہزاء دی دلتوم بیان د منافقینو دے او بیان د نسب العین د دی دے او بیان د مخلصینو دے او بیان د نسب العین د مخلصینو دے ہر شے پخپل زد بانی معلومی گی لدیرو کو خلاصہ بیان نسب عین المنافقین وبین نسب عین وبین عاقبتهم د منافقین نسب العین بیانی چے د دی نسب العین صدے اور د دی د عاقبت بیان دے بیان نسب العین دا مومنینو او بیان دا عاقبت دی او جزا دی والترغیب الى رضوان اللہ تعالی دا خدای رضا تا ترغیب ورکول دی فرضوان تعالی اکبر من کل شیئن والتذکیر بما بعد الموت مرنا پس کا موعد بھئی میں پن ورکول دی او بی ایام اللہ پا حوادث دا اللہ بانی ویعتحدن بالمال والاولاد یو تند پا مال و پا اولاد نغاوی رکی فإنا فانیتن دا فانی دی ما عندك من فضل من الله باق استاد کم دی کمال دے اولاد دا فانی دی کم اللہ سره دے باقی دے
نو په فانی شی باندې دومره غاوري کېدل دانی بقا د دې مثال دا کذل زائل او حیات مائل لکه مایل دیوالی درونه کړي کوشي ان قریب درا پر وتوي یا زائل کې دن کې سور دنو. بسم الله الرحمن الرحیم. المنافقون والمنافقات من بعد. منافقان نارینا منافقات زنانا باریکند بازونا یو بل سره محبت او مینه دا میل جول دے یامر بالمنکر امر کی په منکر سره دا د دین اسبلاین دے وینان المعروف او منکی د معروف نه ويقبضون ايديهم او بندي لاسونه خپل دور کړنا د خدای پلار کې نسوا الله الله ير کړه دے فنسيهم دیم الله پر خودي ترکوم فی العذاب دغه معاملې دی یرو کی. ان المنافقین هم الفاسقون بشک منافقان فاسقان دي د خدای د طاعت نه بهر دي. ذل منافقین دا انجام ذکر کړي وعده کې الله د منافقین سره والمنافقات د منافقات زنانو سره والکفار د کفار سره نار جهنم اور د جهنم حاجی همیشه به په جهنم کې یحسبهم دا دی له کافی دي لعنهم الله الله بلعنت خپل رحمت نه لري کړی دي ولهم عذاب مقیم په عذاب دې ثابت کنه. کالذین من قبلکم پشان دغه کسانو چې په خوا د دینو اغیم سے چلو کانوا شد منکم قوتا و اکثر اموالا دی سخت د تاسو نه په قوت کې او اکثر دی حد مالونو د اولاد نه نو اغی چر الله سو کړ چې نافرمانی کولا الله تبا کړو عادان او سمودان ته قوملوت تو ګورا فاستمتوا بخلاقهم دی نفع په خپل حساب باندې فاستمتوا تاسو نه واله په خلا په حساب تاسو باندې کما استمتع الذين من قبلكم بغل لکن به آکسان چې په خاص تاسو په خپل شي سره وخدتم تاسو غبشوي په باطلو کې او په تاند نبی علیہ السلام کې کلذي خادو پشان دغه چا چاغو پښو د الذي په معنا د جن سره کا خوذهم الذي خادو پشان دو هغه چا چې دی خو پښو کې الذي خو مفرد دی خادو جمع ده دا معنا کې جمع ده. اولئک حبطت اعمالهم دا کسان برباد دی اعمال دي فی الدنیا په دنیا کې ول آخرت په آخرت کې اولئکم الخاسرون او دا کسان زیانکاران دي. حبوط د عمل په دنیا کې عبارت ته د ابطال د مکر د دینه د اطفاء د نور د الله کې دي کوم فریبونه جوړول هغه الله برباد کړ. خدای متم د خپل نور دی ولو کرے الکافرون یا مراد نه عدم قبول په دنیا کې چې دنیا کې ته قبول نه واته نشو نو دی خو دنیا کې اعمال کړی دي کنه. علم یتبعوا الذین من قبلهم یعنی دا ته خبر دا کسانو دا تذکیر دی بایام الله د پخواد دین کوم قوم د نوح علیہ السلام او عادیان سمودیان قوم د ابراہیم علیہ السلام اصحاب مدین والمؤتفقات او التکڑشی کلی قریش صدوم چی آدیگی اتتهم رسولهم بالبینات دی طرف پیغمبران پہنچا دو آدھاؤ سرا فکذبوهم ای تکذیبو کو فاہلکناهم ما حلاک فما کان لیظلمهم لیچو بدی ظلمو کی ولیکن کانم سم یظلمون دی پخپل زانو بانی ظلم کہو چی تکذیب دو رسول کہو والمؤمن دا خداغی نسبلین او معال شو والمؤمن والمؤمنات بعض اولیاء بعضن مومنان نارینا مومنات زنانا بعض دوستان دا بعضو دی یامر بالمعروف امر کی پنیکے بانی المنکر منکی دا منکرنا ویقیمون الصلاة منذ دری تو نہ زکاة و زکاة ورکی تو ان اللہ ورسولہو تاک کی دا اللہ دا رسول دا اللہ اولئک سیرحمهم اللہ اللہ و بدی رحمو کی ان اللہ عزیز حکیم بیشک اللہ صاحب دا عزت تے او حکیم دے صاحب دا حکمت تے ہر کار کی دا اللہ حکمت دی. المنافق مؤمن والمؤمن جنات دا دی انجام ذکر کی وعدہ کہ اللہ دا مومن ناریناو سرا دا مومنات زنانو سرا جناتن جنتون تجری من تحت جان کی ونو داغینا نہرونا ہمیشہ بھائی پدی کے ومساکن طیبتن ازین پاک صفا فی جنات عدن جنتون دے اقامت کے وردوان من اللہ اکبر لگر زاد اللہ دالوے دا ہر سیزنا ذالک الفوز العظیم دا دیر لوی کامیابی دے کہ دا خدای رضا چاہتا حاصل شي کرنا. دا لسم رکو شروع کیگی دا سورہ توبنا دا دی رکو مخ کی سرا دا ربط مناسبت تے چمخ کی بیانو دا منافقین و دا کفارو اور دلتا بیان دا جہاد دا دی سرا باللسان و سنان منافقانو سرا پا جبا
او کافرانو سره پسانان په وسلا بیان رویتهم بیان رویه د دې دي منافقین خاصن یو خاص منافق چې کوم دی دا غوم ذکر کوي تخصیص بعد التامیم په کوم راغلو د دې رکو خلاصہ بیان حکم المؤمنین بالتغلیظ مع الكفار والمنافقین بیان د حکم د مؤمنانو ته په تغلیظ سره د کفار سره او د منافقین سره بیان د قسم خامس للمستثنین یو پنځم قسم د مستثنین لپاره ذکر کوي او د عاقبت بیانی بیان خیبتهم او بیان د خیبت د دی فيما ارادو من الفتن نبی سامان د شپې حمله کولا چې سوالین به غرزو او بس بیغم شوندین لکه د مفران تړلیو هغه کدی ناکام شو ونقض عهد بعض المنافقین او ما تولد وعدی د بعض منافقینو لکه صالبه هغه حضور ته مال دعا وکړه چې مال خدای مال ډیر راکړي وی لګ مال خدای چې حق ادا کوي نه مال وا راکوما بیا غد زکات نه انکار وکړو وبین حات علمی تعالی او احاطه د علم د الله تعالی دی تعلیم په صدقات او بیان تاند دي په صدقاتو کې و تذکیر بایام الله وبما بعد الموت د خدای په حوادثو پنور کول او په ما بعد الموت سره پنور کول یا ایها النبیو اے نبی علیہ السلام جاهد الكفار کفار سره بالسنان په وسلې سره والمنافقان سره باللسان ولسان سره والحجت په حجت سره واغلظ علیهم او دی باندې سختی کوا نرمی دی سره مکوا او مأواهم جهنم زید پناه دی جهنم دے وبئس المصیر بد زید گریه دا جهنم یعذو بالله ما قالو دا جلال سیم نے سویدو دی پلا روان دی وی کمه چاوی دا حق نو مونږ بیا خرون لاندیو امیر بن قیس او صحابه ہوتے صدقه او نبی سویلی دا د خرون لاندی حضور ته پیش را د قسمونه خړل ما قالو مونږ ندی ویلی ولقد قالو کلمه دی ویل کلمه د کفر وکفروا بعد اسلامهم اظهار د کفر کې پس د اظهار د اسلام د دینه هم معلوم ینالو قضا چې دی من نرسه دغه تا صلین بیغوزو وما نقمو دی بد نگنی الا نغناهم الله ویت خدای غنی کل ادا خود بد گرن شی دینا ورسول او رسول دا اللہ رسول تنبرکی چی سبب دیو کردی دا من فلید فضل دا اللہ نا فإن یتوبو کتی توبو باسی یکو خیر اللہم دا بدی پار بہتری وإن یتولو او کدی اعرادو کی يعذبهم الله عذابا علیما یہ عذاب کے اللہ تعالی عذاب درناک فی الدنیا والآخرہ دنیا کے دارے رسوا بشیم حضور بل بل منافق جماعت دا اخرج فلان فلانی توزا فلانی توزا اور پا آخرت کے خود عذاب ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار وان فی الارض من ولی ولا نصیر کی پزمک کی دوست جدی سردوستیو پالی اور انہیں امداد کا ان کے من عاہد اللہ دا خاص منافق ثعلبہ ابن حاتب بانچی جو عدی وعدت کے اللہ سرا لئن آتانا من فضله کما لراک اللہ فضل پر مالدار شما لنصدقنا خام خاضب تصدق کما ولنکونن من الصالحین او زبیم دا صالحاننا فلما آتاهم من فضله ورکا اللہ دیتا دا فضل پر نمالدار کو دی بخلو کو وی جزیہ زکاة داخل جزیتون داخل یا ٹکس دے ٹکس رور دے الا جز او اخل جزیہ وتولوا دی اگر دے دو ہم ردون دی اراد کو ان کو فعاقبهم نفاقا فی قلوبهم
در پیک کا اللہ دی پس نفاق پڑھنو دی کے یا قول یا خدای ملای ترمر کا پورے منافقانو اخلف اللہ معادہو دی خلاف کدان چو وعدے کم کرے وا ما کانو یکذبون دی دروغ ویل دے چ خبر شو بیا راغے ځان باندې خور نستلی نبی سام ته حضور صدقات زکات قبول نکو ابو غور سے تر آگے عمر سے پدمان کے دے بیا چ کم دے نو دنیا نہ رخصت یو صاحب حاتب بدی صحابی دے اغبل دے ادو حد پر ازباری شہید او وفات شوی اگر جدا دے کنے علم یعلمو دی ندی عالمان بلکہ دی خدا عالم دے سرهم و نجواهم پا بڑد دیو پا مشوری دا دیمانی ان اللہ علام الغیوب اللہ دیر عالم دے پا کل مغیباتو ان یلمزو المتوعین اکسان چی عیب لگی متوعین باندے متنفلین باندے دا مومنین صدقہ یو سڑی دیر شیر آوڑا ویدام برائی دے ریاکار دے بل لگا خدای دیتا ساجت دالک شیر آوڑا خدای دین غنی دے دی یو کسڑے نپری دی فَإِنْ كَانَ سِكِّتًا يَقُولُونَ أَبْكَمُوا کچپ ناسی ہوئی چاڑا دے وَإِنْ كَانَ قَوْنَ يَقُولُنَ مُحْذِرُ او کخبری کوئی چالاک دے وَإِنْ كَانَ سَوْمْ بِاللَّيْلِ قَائِمًا وَيَقُولُ زَوَّارٌ رَائِ وَيَمْكُرُ کدشمی نفلق کی درو جو نیسی وہی مکار دے فریب جوڑ کرے دے دین پسڑے پیو کے نخلاسی گی دادا دی حالت دی عیب لگئی پا متوعین بانی دا مومنین نپا صدقاتو کے والذین یجدون الا جہدہم آکسان چاہی نو مگر طاقت دا چا بلک طاقت جا بڑی فیسخن من دیر پر ٹوک گئی دیلک سی تساجتو سخیر اللہ منہم اللہ دیل جزاد سخری ورکی ولہم عذاب علیم یہ دا پر عذاب دے دردناک کنا استغفر لهم او لا تستغفر لهم کتب خلدی منافقان لو غوڑے کو نہ غوڑے ان تسب سبین مرتن فغفر اللہ لهم کدیل مغفرت او یاد لو غوڑے نو خدای دی تو مغفرت نہ کی ذالک منهم کفروا بالله ورسوله دے دی کہ کفر کو اللہ پر رسول اللہ بانی لا الہ الا القوم الفاسقین نہیں کہ قوم فاسق تھا دا عبداللہ یہ قوم دینو دا عبداللہ ابی دا رئیس المنافقینو دیر سرکشو او چکل مر کېدنو زوی ته دا وصیت وکړو چې مال نبی سام پر قمیص راکی مال د خلی کې لاړه راکی او مال د جنازي مونږ کوم دی داو کی دا زوی ته دا وي زوی ډیر مخلص مؤمنو بیا نبی سام تراغه حضور اسلام داغه د مانځي اراده ولرلا عمر سی ما ډیر زورتا وکلا ته په دموز کې فلانی وخت کې دا ویلو ما ته دا عمر وا پریدا خدای کا یاد در مغفرت غواړي نمخي او یو نه زیات ته مغفرت غواړم دا د حضور رحمو بیا چې کم دینو لاړ مونږ ور باندې وکړو په دې دغه باندې قمیص مولا ورک خلی کې لاړه مولا ورکلا الله په دې باندې ته فائدہ مې نه رسیږي بیا چې کم دینو د پوجبان ډیر منافقان مخلصان چې مونږ ته به سوي او د حضور موږ غواړي د حضور قمیص غواړي سو کوئی دا او سارو د بده کې عباس ابن قمیص ور کړو حضور هغه مکافات پوره کړ چې بدل پاتې نشي کنه باقی دا 70 چې د مقصود مبالغه ده په اعدادو کې احادو کې 7 ذکر کې الک وذر تو اتداکار نه کوي عقود کې 70 ذکر کیږي په میات 700 او سودن میں تو ادا کار نہ کہے اگر کدا یا زلنی وہ مقصود تے نہ مبالغہ نہ کرنا فرح المخلف قدیم خلاف رسول اللہ نہ په تبوک کې کم کسان چې پاتې شو دی خوشاله کیا رمنګ د تکلیف نه بچو خوشاله مخلفون په ناس دي بقعودهم رسول النبي علیہ السلام نا او وکرهو دی بدګن انجادو اموال انفسهم چې دی جهاد کې په خپل مالونو او په نفسونو باندې فی سبیل الله دا الله په لار کې وقالو ادی وویل لا تنفروا فی الحر تاسو نفیر په ګرمه کې مکوئ ګرمي دا مزه قل تورته نار جهنم اشد حرا او جهنم سخت جهاد ګرمه لو کان یفقهون ما قالوا ذلك کدی پوی دی دی بداوینا نه کو لګنه فلیضحکوا قلیلا ویبکوا کثیرا او دی خاندي ډیر لک په دنیا کې او بجاډي ډیر په آخرت کې بیا ډیر جناو ته پراته جزام بما كانوا يكسبون جهنم پاغا دی کم کا سب کون کله طائفه منهم دا اخبار د مغیبات دی کراچی ک تعالی الله دی او طائفه تل دینا چې کوم مدینه کې پات منافقان ني سخو تلیو صفاتیو فاستاذنوا کا تانت اجازت واړي پار خروج للخروج
فقلت ورتو آیا لن تخرج معي ابدا موزه هرگز ما سره همیشه ولن تقاتل معي عدوا قتال مکه ما دشمن سره ما سره بیان نوزه انکم ردیتم بالقعود اول مره بیشک تاسو راضی شوی پناه سبانی پاول کرتی فقعدوا مع القاعدین کہ مع الخالفین کین استاسو سره د خالفیننا سره د قاعدیننا زنانو سره او چې د بچو سره دوی سره تاسو کینای کنه ولا تزعد من مات ابدا ولا تقم على قبرهم اللہ فرمائی مگزارمون پہ تند دی بانی چمڑ چا ہمیشہ ولا صریح من رالا ولا تقم على قبرهم پہ قبر د بانی د کرام د پارا لدفن او زیارت او دعاء ہر چیز توبیخ د پارا توبیخ بار حضور خود دا بزر کفار چی د قریب بزر دو قبر پخوا کے دو کوئی پخوا کے تولان نو چې موږ د خدای وعده بیا مونتا تاسو بیا مونتا که بیا مونتا انهم کفروا بالله ورسوله بشک دی کفر کړی دی په الله او پر رسول الله باندې او ماتو هم کافرون فاسقون دی مړشو او دی چې کوم دی فاسقانو دغه مخک منافقینو اکثر متخلفین دغه غزوه تبوک نه دا منافقانو دلته الله د منافقینو تخلف او من د جنازې په دی باندې دعوت ذکر کړل او د رکوع خلاصوم دادا بیان د نتیجې تخلف دی پس د تهدید نه او تغییر د حال د دی دی او بیان د خوشحالی د دی د پتر د جهاد سره او د تخلص انبیاء علیہ السلام نه او قرات د منافقینو د لپاره د جهاد ځنې منافقان تخلف کړو ځنې حضور سره تلو او تخویف دی د ګرمای د اور د جهنم نه او من د جنازې د پدی باندې او قیام پقد پار زیارت یا د دعا د پارا او بیان د عاقبت د دی دی او بیان د عاقبت د مخلصینو دی د مخلصینو انجامهم الله تعالی ذکر کړي ولا تعجبك اموالهم ولا اولادهم تعالی تعجب در نه کی او امانو د دې جوالدار دي او اولاد دي نمارید الله يذبهم فی الدنيا ادا اراده چې دی عذاب په دنیا کې په غټلو کې په تکلیف کې مشغول دي وتزق انفسهم اوزی نفسونه د دي هم کافرون حال کې دي کفر کوونکی واذا انزلت سوره کله نازل شو سوره ان امنو چې تاسو ایمان راوړی بالله په الله باندې وجاهدوا مع رسوله جهاد کوي د رسول اسلام په امداد کې نو استاذن اول الطول منهم یا صاحبان د طاقت دتانا او منهم لدینا او یره ما تداو در دی ازار بارده پیش کئی وقالو دی وی زرنا پریگ دا منگ لرنا کم مال قائدی چی منگشو دا ناس تو خلقو سرا ردو بیانکونو مال خوالفی دی رازی دی چی دی شد پاتی کی دن کو خلقو سرا او چکم ناری زنانه دی بوداگان دی مریضان دی وارد دی تو ایلا قلوبهم اچرو پرونو بانی فهم لا یفقهون دی پوئی گنا دی پوئی که فقاحت نشتر گنا لیکن رسول علیہ السلام والذین آمنوا معہو کہ مومنان دی سر رسول علیہ السلام نا جادو بی اموالہم جاد کی پخفلو معلوم بانی وانفسهم پا نفسنو بانی وَأُولَئِكَ لَهُمُ الْخَيْرَاتُ دی لرنے کئی دی اور ثواب دنے کو دے اولئک هم المفلحون دا کسان کامیاب دی الفائزون الناجون عد اللہ لهم جنات تجری دائغا فلاح دے دائی کامیابی دا کہ اللہ دی پر جنتونا یار کی لائون نہرونا ہمیشہ بھائی بدے کے ذالک الفوز العظیم دا دیر لوی کامیابی دے وجعل معذرون من الاعراب دا دولسم رکو شروع کی گی دا سورہ توبہ نا دا دیروں کو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے چمخ کے بیان دا متخلفینو اور دلتم بیان دا متخلفینو دے دلتا بازی بیان دا مخلصینو دے ذکر چی دا مخلص اور دا غیر مخلص تفرقہ معلومی کی پخپل زد سرا مخلص چے دا غیر مخلص زد دے او غیر مخلص دا مخلص چے کم دے دا زد دے زد سر اشیاء معلومی دا دیروں کو خلاصہ بیان دا ترتب دا آثار دے او چکم دینو پا تنبید دا تخلف بانی او بیان دا آزار و باطلہ دا کاذبہ دے دا منافقینو او بیان دا بعض مخلفینو معذورینو دے او شدت دا کفر دا آراب دے ابود دا دی دے دا اہل علمنا چی دا دا علم نا دیر لری دی
او ترغیب د هجرت تا او نصرت تا من د عاقبت د تابعینو دے د دې صحابو د پارا بالاحسان دا د راتون کے رکوع کے اللہ د دیم ذکر فرمائی. وجعل معذرون من الاعراب راضی با عذر پیش کون کی معذر اصل کے معتذرون دے کہ زال سے زال پزال کے مدغم شو دا عرابنا لیوزن لهم دیتے فی القعود پراس سکے. وقاد الذین کذبوا اللہ ورسولہ ناجے کسان چے دروغ وی اللہ و رسول سرا عذر نشتا عذر دان تا پیش کئی. سیصیب الذین کفروا منہم عذاب علیم ارسی گا کافران دل دینا عذاب دردناک کا نام. اس اغا معذوری اللہ ذکر کی لیسا علی الضعفائی نشتر پا ضعیفانو بانی چا ابو ڈاگان دی ولا علی المردان پا مریضانو بانی ولا علی الذین پاکستان لا یجدون ما انفقونا چا نمو میان چی دی خرچو کی دلار خرچو سر نشتا سورلیو سر نشتا ضرورت سفر سر نشتا پا دی بانی حرج نشتا. اذا نسہو للہ و رسولی دی نصیحت کی دا اللہ دا رسول دا پارا عن من سبیل پہ احسان کا ان کو باندھ دینا سرار واللہ غفور الرحیم اللہ بخون کے دے اور رحم کا ان کے دے. واللہ دے آتا ماتاو کا یو کسان نانسار راغلیو اور سورلیو سر نوا حضور سرم نوا تو اللہ دو محملکم دی واپس لڑ سترگونے اخ کے بیدی خپو چمگولی جہاد نہ پاتی شو نشت حارج پاکستانو بانی اذا ما اتو کا چکلتا تراشی لتحملهم چتے سوارکے قلت توائے لا جد ما حملکم علیہ نمو اغا چ سوارکم تال در پدی مانے تولو دی اگرجی ان تفید من الدمع سترگی دی جاری بھی دو اخورا حزن جہاد تا خفقاننا اللہ یجدو ما ينفقون نی نمو میہا چی دی خرچ چکیم. انما السبیل الذین استعذنونکا سبیلا اغا چا دا پارا دا چی پاقیبانی چتانی اجازت تو غواری اور دی غنیان بھی ردو دی یری ان یکون مع الخوالف چی دی پا دا پات خلق سرا طبع علی قلوبهم محددی پڑنو مانی فهم لا یعلمون دی نپوئی گی نو چکم معذور دی آغای چی دینو مستثنا شو اچکم غیر معذور یہی دا پار اللہ توبیخ نازل کنو. دا اس پیشنگوی اللہ فرما یاتن الیکم اذا رجعتم الیہم دی باوجود پیش کی تاتا کل واپس سے دیتا دا تبوکنا قل تورتو آیا لا تعتذرو ادھر مپیش کوئے لن نؤمن لکم ہرگز منگا ساسو تصدیق چکم دینو دا نکو قد نبعن اللہ من اخبارکم خبر متعد اخبار استاد منافقت منگ تا خدا کارا کر دے سر اللہ علیکم ورسولہو ذلچی اللہ تعالی اللہ وینی عمل ساسو اور رسول اللہ صاحب مولید تاسو تخلفو کو ثم تردون الى عالم الغیب والشہادہ اغزان بدو کارو دے فینبئکم ما کنتم تعملون اب آغاز تاسو کم عمل کون سیحلفون باللہ قاتمون اخری پا اللہ بانی لکم تاسو تا اذن قلبتم الیہم چکل تاسو واپس شدیتا لتوردو عنہم تا دین اعراضو کہے فاردو عنہم دین اعراضو کہے انہم رجسن لا پلیتی ومأواہم جہنم زید پرادی جہنم دے نظام بما کانو یکسبون آغاز دی کسر کو. یحلفون لکم قسمون اخری تاسو تا لتردو عنہم چتا دین راضی چاہے فإن تردو عنہم تا دین راضی چاہے فإن اللہ ارضا للقوم الفاسقین نراضی کی کہ خدا دا فاسق قومنا. الاعراب اشت کفر و نفاقا اعراب کی سخت جہد دا کفر و دا نفاقنا وأجدر اللہ علمو حدود ما انزل اللہ علی رسولہ دیر لائق دی کہ عالمان نشی وحدود اگر چا اللہ ان کی پر رسول بانی ولی دی لری اختر پا کی نشتا جمعہ پا کی نشتا معاذ تنہاظری گی انو دی خود تے دے لری شنو العلیم حکیم اللہ صاحب دا علم و دا حکیم دا حکمت کی. وَإِنْ لَعَمَ اتَّخِذُ مَا يَنْفِقُ مَغْرَمًا با اعرابنا اغدی چی نشی اگر چا خرچ کئی تاوان دوائر تا تا انتظار کی دا حوادثو علیم دار تو سو پدی بانی حادثہ دا بدے دا واللہ علیم علیم خدا سمیع او علیم. لیکن دا فقہات جو چی امامت دا عربی مکروہ دے دا واقع ذکر کی چی تا باندچی عربیو امام پسی بلارو دایتو نے چولو سل من دولا ماندی کی گزار والا ورکا چی گزار ورکا نو بیا پمان زود ری دا نچو من من یؤمن باللہ ورتی کیف ادبک العصا مسازر سنگ ادب در کے اور دی داراب بدوی و داراب صفت شروع کو ونر عربی باج دا عربنا من یؤمن اچ ایمان پا اللہ بانی والیوم الاخر و پر آخر بانی
وَيَتَّمَا يُنْفِقُ قُرُبَاتٍ عِنْدَ اللَّهِ نیسی آغا چه خرچ کی قربات یعنی وسیلہ دا قرب او دا دعواتو دا نبی بنیز اللہ بنی وصورات رسول او دا دعاگان دا رسول علیہ السلام اللہ خبردار انہا دا نفقہ چی دا قربت لهم دا دید پارا قربت او ثواب دے سبب دا نزدیکت دے ستر اللہ فی رحمتے یا داخل کی پر رحمت پل کی ان اللہ غفور الرحیم بے شک اللہ بخون کے دے او چکم دے من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم وأعد لهم جنات تجری تحتها الانہار خالدین فیها ابدا ذلک دا دیار لسم رکو شروع شوا دا سورہ توبہ دا دیرو کو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کہ سرنگ مخ کے اللہ پاک بعض منافقین اور بعض مخلصین دا ذکر کریو دلتاں بیان دے دا مخلصین دا مہاجرین اولین اور دا انصار او بیان دے دا منافقین و مذبذبین او بیان دا عاقبت تدید او بیان دا مقاید تدید پہ اتفاق دا نور دا اسلام کی دا دی ما قبل سرا ربط مناسبت شا کان فی ما قبلو بیان المنافقین و مخلصین وہا ہنا ایضا بیان المخلصین من المهاجرين الأولين والأنصار الذين اتبعوهم بإحسان وبيان المنافقين المذبذبين وبيان عاقبتهم وبيان مكائدهم في إطفاء نور الإسلام والله متم نوره ولو كره الكافرون دا دیرو کو خلاصہ بیان اقسام المنافقین بیان دے دا اقسام دا منافقین و بیان من لیس بقابل للعفو او بیان دا حقا چاہ دے چاہا قابل دا پارا دا عفو نہیں لأن نفاق اعتقادی دا نفاق دو قسم دے یو نفاق اعتقادی دے چاہا اظہار دا ایمان دے ابطان دا کفر دے فخلے وائی مسلمان ما او مومن ما او پڑھ کے کافری داغ نفاق اعتقادی دے او بل دے نفاق عملی نفاق دا دے چو خوی دا منافقی لکا حضور دا منافق سلور علامی ذکر کری دی داغ علامی چچا کیوی دتا عملی منافق ویلی ونصب عینہم او بیان دا نصب العین دا منافقین دے آسدے الافتراق بین المسلمین دا مسلمانان میز کی درنگی پیدا کول دا مسلمانان میز کی تفریق پیدا کول ولذالک بنو مسجدا درارا دیو جن دیو جماعت جو کرو جگہ دا پار دا ضررو او کفرن و تفریقا بین المؤمنین دا کفر بوجہ جو کرو دا مومنان میل کی تفریق جو کرو کہ مسجد نبوی کے خلق کم شی و ارصادا لمن حارب اللہ و رسولہ دا دا انتظار یوزے ہو دا غچا دا پارا چھ محاربہ دا اللہ دا رسول سرکی آغا ورطویلی چھ ززم آتاس یوزے جوڑ کئے دا بزنگ مورچی او زدل چدین لخکر راولما دا نبی اسلام دا مقابلے دا پارا وبیان الفرق بین مسجدہم و مسجد النبی صلی اللہ علیہ وسلم و مسجد قباء بل پدی کے بیان دا فرق دے پمابین دا جدید جماعت کی چدی کم جو کرو او دا جماعت دا نبی علیہ السلام و دا مسجد قباء والنہی عن القیام فی مسجدہم او منوا دا قیام نا پدی جماعت کی چدی جماعت کی مزمک ہوئے وکذالک کل مسجد بنی مباحاتا و فخرا و ریاءا و تفریقا بین المؤمنین دانا ہر جماعت جاجوب شی دا پار دا فخر چر دا زما جماعت تے او دا پار دا ریاء او دا پار تفریق پا ما بین مومنانو کے
هو شبیه ملحق بالدرار د تشبیه بالدرار و عین درار خو نه دی کنه دار پر خپل شرایط کی کوم ذکر دي کفرن و تفریقن حدت ملحق بالدرار وی لا عینه عین الدرار تنشی ویلے والترغیب الى الصدقه والتوبه بل پدی کے ترغیب د صدقې تا او ترغیب د توبې تا د دیرو کو خلاصہ بیان د اقسام د منافقین دی او بیان د هغه چا دی چا قابل د پاره د عفو نه ولی دا نفاق اعتقادی وی اعتقادی نفاق و کفر دی اغا اللہ نے معاف کی او نسب العین دغا منافقین و اعتقادی الافتراق بین المسلمین د مسلمانانو منځ کې ډلبازي جوړول دې د پارا دی جوړ ک مسجد درار کفرن و تفریقا بین المؤمنین و ارصادا لمن حارب الله ورسوله بل بیان د فرق دی پما بین د مسجد د دوی کی او د مسجد د نبی علیہ السلام او د مسجد قباء کی بل نه د قیام نه په دغه جمعات کې دا نه هر جمعات کې جوشي مباحاتن فخرن ریاءن تفریقا بین المؤمنین دے شبید ملحق د ضرار سرا عین ضرار نه دے او ترغیب د پدی کې صدقیتا او ترغیب د پدی کې توبیتا ذکر اللہ فرمائی والسابقون الاولون اغا خلق تی سبقت کون کی دی اسلام تا او اولون نی پہ اسلام کی آقا اند چان دی دا مہاجرین نوی او دا انصار نوی دا دو قسم خلق خدا شو والذین اتبعوهم باحسان او هغه کسان چې تابعداری کوي د دې سابقون اولین او مهاجرین او انصارو په طریقې د احسان سره تابع بالاحسان دی ته وای چې داغه صحابه کرام لیدلې هغه ته صحبت د شرف د صحابه حاصل وی او داغي په طریقه روانه دي تابع بالاحسان وای یعنی داسي چې صحابه لیدلې سره داغینا هغه چې کوم دینو زیاته کوي ظلم کوي بعض داسي چې هغه بازار سکار کوو او هغه به صحابه زمانہ کې وو صحابه به لیدلیو لیکن هغه به د صحابه په طریقه روان نو هغه ته ایوتن تلتیم الشیطان وای چې دا شیطان د سپېړې لاندې راغلی دی او د تابع بالاحسان چې کم نه دان دي داغي حکم سده داغي انجام سده رضی الله عنهم ورضوا عنه راضی دی الله پاک لدوینا پا ایمان پا ہجرت پا نصرت پا تابعیت بالاحسان پا دیتے اللہ راضی دے وردو عنہو او دی راضی دے اللہ نا پا اجر پا ثواب پا جنت پا دیدار پا نعمتون دے جنت وعد لهم جنات تجری تحتها الانہار دا بیان دا حقی انجام دا دیش تیار کردی دی لرا جنتونا داسی جنتونا چی جاری کی لان داغین نہرونا خالدین فیہا ہمیشہ بئی پدی کی مقدرین الخلود بئی پدی کی ابدا تر ابدا پوری داغے سے انتہا نشتا آخرت دا عمر داغے انتہا نشتا ذالک الفوز العظیم دا دیر لوی کامیابی دے دا عد لهم نبیا دا معلوم شوا کہ جنت و دوزخ چلی دا مخلوق دی معتزلت انکار کئی وہ عرضها كعرض السماء والارض دا بزیگی کم زے ایسر زیدو غم دے دسر نے انکار تے نہ کئی قرآن پاک کے زے پد اللہ ذکر کئی کہ جنت دا تیار دے مومنانو دا پارا دوزخ تیار دے دا کافرانو دا پارا دلتم اللہ فرمائل وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارِ دا عد ماضی دا دلالت پر تحقق پر ثبوت بانی کئی باقی زی دل چی دی دا اللہ کار دے کہ خدای پیدا کری دی نو خدای بے زیوم حدیث کے مراغلی کہ اللہ دوزخ پیدا کر نو زر کالا پہ اور بل شو نو دا سر شو بیا زر کالا بل شو نو سپین شو بیا زر کالا بل شو نو تور شو فیلم الصدا مظلمتن نن دا دوزخ اور تور دے او چکم دے نو دا تیار دے نو حدیثم پہ دی بانے دال دی اجماع امتم پہ دی بانے دال دا قرآن پاکم پہ دی بانے دال دے کہ جنت و دوزخ چی دی دا مخلوق دی عقائدو کہ الجنت والنار مخلوقتان
کہ جنت تو کہ دوزخ دے دا دوڑا پیدا شوی دی ذالک الفوز العظیم دا دیر لوی کامیابی دے چې سړی جنت ته داخل شي دا اللہ رضا حاصل کی دا دیر لوی کامیابی دے اس اللہ تعالی داغ منافقان ذکر فرمائی دا بل قبیلے اور داغی انجام ذکر کی وممن حولکم من الاعراب منافقون باج داغا چانا چاپی رستا سندی لکه بنو اسد شو بنو غطفان شو دا قبیلی وی دا اعرابنا منافقون دین بعد منافقان دی من اهل المدینة مردو علی النفاق او باج دا اهل مدینونا دی استمرار کرے دے او چدینو ہمیشوالے کرے دے سرکشی کرے دا بنفاق بانے دا مدینے منافقان چی کمو آغا مشہورو ذکر چی نبی علیہ السلام ورکی پیداو نبی علیہ السلام جن دے سلویخ کالمک کے دنبوت نبی دلیو بیارستم دے نبی السلام جن لیدو معجزات چکم دے قسمہ قسم دی لیدلیو سرد آغی ناغی منافقت کو دا مدینے منافقان چکمو دا مشہورو اور دا دیر سخت منافقانو لا تعلمهم تا پیبان عالم نے تا تدائی پتہ نشتا اندرون ما تا معلوم دے نحن نعلمهم من پدب دیبان عالمانو سنعذبهم مرتين دیل با عذاب ورکو دو کرتی یو کرک خو بدائی چی دیبانی بفضیحت راشی پر سوائے سر بے نبی اسلام دی جماعت نا اوباسی اخرج فلان اخرج فلان فلانی توزا فلانی توزا نوم پنی مویستل او بیا بل عذاب دی لرا پا وقت نزی کے دے یا نزی پا وقت بہم دی بانی عذابی یا یو چلے نو عذاب دا دی دا نزی دے او بل عذاب دا دی دا قبر دے او بل عذاب دا دی دا آخرت دے خودی تب بیا بیا عذاب ورکو لشی ثم یردون الى عذاب عظیم پس لدین بدیرت کو لشی عذاب عظیم تا چا عذاب دا جہنم دے وآخرون اعترفوا بذنوبهم دیو درے کسانو مخلصان کعب سے مرارا او ہلال دیم پاتی شیو دی کے منافقت نو او پاتی نارستے پو وجا کعب سے بویل ما سر نور کلیو خوا دازل دو خوئے ما یو بس سامان وزر تیار کما او دی بس امن تلیو منزل زبور پسی لرشم رابا لما سرز بتیرشو ما بسو نکڑل تردی پوری چی کافی روز تیری شوی او د نبی اسلام نو واپس خبرو لګیدو چې کوم منافقان پاتو هغه چې نبی اسلام راغې دیو ته په درو قسمونه وخړل او زه چې کوم ما یو ځل بر تراله چې را چې تم داسې وایا خو بیا ما وی چې را دروغ واینو بیا قیامت کې بس کوي زو لګیدو ما رښتیا ویل نبی اسلام ته ولې پاتې شوې مې سه ماته سو درنو او داوس برابروم بل برابروم ازا دابل چی دے کعب و حلال سے دیم دغا سپیشو ایت امزا ددی کار مؤخرو دی قرار پخپل گناہو کو او دروغی انویلو خلطو عملا صالحا و آخر سیئا دی خلقو عمل صالح دین مخی نیک عمال دی کریو جہادو نے کریو او بلبت چی اغا تخلفو دغزوی تبوکنا عسى الله ان يتوب عليهم قریب دی اللہ پاک چی رجوع کی پدیبانی پا قبول دا توبے سرا دی لتا مرالا چی توبہ بے نازلی گی خس وقت پس ان اللہ غفور الرحیم بیشک اللہ بخون کے دے او چی کمنے نرحم کون کے دے کعب سے بوئی چی دادو خو کمزوری قبیلہ کے پسرم کمزوری نو دی خو بکورنا نبار بیان راوتل لکا بائیکاٹ شو سرا خبر اترے سرا بندی شلی زچ کم دے پسرم زور اورما پا قبیلوم ما زبراوتم مانزل براتلم جماعت تا ما بسلام واچو حضور بشندور چیچ سلام یزما واغست کوائی نغستو بیا چیز ما بفکر نو حضور ما تکتل چیز ما بفکر شو بیا بحضور ما تا التفات چکم دے دانکو ما سر پر حس غم نو یو دا غمو چی اسنا چیز وفات شما او دغه سی حالتی جو حضور آبانی جنازوں نے کی یا نبی سام دنیا نے سفرو کی او دما سر د خلق دا تعلقی دا بسنگ حالتی دیوی دعا قتل بما رحبت ارتزمک پا ما بانی تنگ شوا زما قریبی رشتہ دارو بات اور تو روی زما سلام واچو سلام وانغستو بیا ما ورتی چاخر تا پتنشتا چیز منافق خونے ما
او مسلمان ام صحیح بس ډیره تغږ نه کی دقه سراته ګوري بس زه مایوسه چې دی راووتم تر دې پورې حضور حکم وکړو چې هغه ازواج هم د دینه لړ شي او رخصت یې کوي پلار کرے ولېږی ما وی طلاق ورکو ویل نه بس بیا هغه دو تنو د پاره عذر پیش دا ضعیفان دي کمزوري دي دی خدمت نشي کول خپل ضرورت دي د کور هغې د پاره چې دی زنانه یې پرېښودې